د تورخم ګمرک او ننګرهار مابس عمومي مدیران پر ګډون درش کارکون کی سرنوالې تمر پیښوي دي ولسی جرګې څخه را لګل شوی د پلټنې او قانون د اجرا کېدو د سار کمیسیون ډله وایي چې په دې ولایت کې نه دولتي ادارو کې نظارت او پلټنې دوام لري چې له جملې څخه یوازې مابس او تورخم ګمرک څېړنې بشپړ شوي دي پلټنې په برخه کې مونږ تر اوسه پورې په دوو ادارو کې خپل هغه عملی کار مو بشپړ کړی ده چې په هغه کې یو د تورخم د ګمرک اداره ده او یو هم د محبس د ننګرهار د محبس اداره ده دغه دوه ادارو په اړوند باندې مونږ تفتیش تکمیل کړی ده چې د دغو دوه ادارو په اړوند باندې مونږ خپل راپور تاسو ته د کمیسیون غړو نن په یو رسنیز کنفرانس کې وویل چې د تورخم ګمرک 15 مامورین او د همدې ګمرک عمومي مدیر څارنوالۍ ته ځکه معرفي شو چې ترازو او سکینر ماشینې په قصدي ډول خراب کړي وو او په همدې وسیلې محصول پرته پرې مالونه راوړل او سکینر ماشینې د کار نه کولو پر بهانه د قاچاقي مالونو ته زمینه برابره کړې وه ترازو کومه چې مالیه وزارت له طرفه نوې جوړه شوې ده په میلیونونو ډالرو باندې مصرف شوې ولی غیر فعاله او استفاده ورنه نکی ولی ترازو کوم قانونی مشکل نه لري دوی همدارز وای ننګرهار ما بس عمومي مدیر او اوه نور کارکون کی هم ما بس په داخل کې د نشي توکو په خرڅلاو او نور ستونزو پر تړاو معرفي کړی دي په زندان کې مخدره مواد په آزاد شکل باندې خرڅیږي چې یو د اعداد زندانیانې په موادو مخدر باندې اخته شوي دریم کلینیک کوم چې په محبس کې موجود و ادویجات یې په صحیح ډول باندې توضیح په صحیح ډول باندې نه درلوده او غیر معیاري شکل سره یې و هیڅ ادویجات یې معیاري نه د کمیسیون غړي وایي چې که خلک ورسره د نورو ادارو پر تړاو د فساد معلومات شریک کړي نو دوی به یې څېړنې پیل کړي